بشنوید، هم پاکستان بشنوه، هم ایران بشنوه، هم مردمی که به حکومت هستن اینا بشنوه. هم حکومت خودی ما بی‌وفایی میکنه، هم اون طالبی که خیلی وقت پیش خودی ما بی‌وفایی کرده بوده. همگی بشنون. اگر به این خاک وفادار بودیم، به این خاک و به این مردم وفادار بودیم، اذیتی از این مردم نمیدیدیم. برار مانی خدا کنه تاجیک باشی، خدا کنه هزاره باشی، با میگن نیازی تعصب داره بر هزاره. صدها دفعه گفتک ای بابا همین هزاره رو من نمیگم، فاطمیون رو میگم، ولی اینا مردم سوچه تیار میکردن، پیش میکردن، تا جاهل دیگه هم باور میکردن، خبر پخش میکردن. همین همگی اینا بشنون. من میمیرم به همین راه. من بعد همون عملیات هایی که حاجی صاحب نیازی صاحب در خلاف پاکستان، در خلاف ایران انفجارهایی میکرد، یا مثلا همون نظریاتی که حاجی صاحب داشتن، نیازی صاحب داشتن که در برابر یک افغانی 10 تا پاکستانی میکشم، با خدا قسم من میکشم. آدمایی که اینجا شاید باشن، آدمایی که 4 دوباره اطراف ولسوالی ها و پشترغون و غیره و غیره آخازی میکردیم، از مردم پول میگرفتیم با اسم چنان فلان فلان فلان. من پدرم نیستم، من خالدم، با خدا و قرآن قسم میخورم. با خدا و قرآن قسم میخورم، یا با جون ما بره، یا هم همین مردمی که از مردم شکایت میکنن به ما میان، یا باید همون مردم بره. دست بکشیم. الله اکبر، تکبیر، الله اکبر، الله اکبر، نعره تکبیر، الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله محمد رسول الله. بیایه د شهید د امیر ملا محمد عمر شهید تر قیادت لاندې د چا پر ضد، د هغه توپکیانو پر ضد، د پاټکیانو پر ضد، د هغه ظالمانو پر ضد، جناب حاجي مولوي صاحب د هغه کسانو په مقابل کې چې انسانان یې په کانتینرونو کې سوځول، د ښځو تیې پرې کولې، د هغه پر مقابل کې ودرېدی، جهاد یې وکړ او تر نننۍ ورځې مبارزه وکړه. متاسفانه چې ناجوان مردانه د افغانستان د تاریخ دشمنان، زموږ ګاونډي دشمنان نه یې وغوښتله چې دا انسانان موږ ولرو، په شهادت یې ورسوي. Sure.